السلام علیکم زموږ ګرانو خوږو دوستانو ملګرو په خاص ډول زموږ د ټیکنیکل شهید یوټیوب چینل مینوالو ستړي مه شئ خدای دې وکړي چې ټول ښه او جوړ اوسئ ختمن اوسئ ګران دوستانو ملګرو موږ بیا ستاسو لپاره یوه ډېره بهترینه زبردسته ویډیو اپلوډ کړې ده خدای دې وکړي چې نننۍ ویډیو هم ستاسو ټولو دوستانو ملګرو د خوښې وړ وګرځي نننۍ ویډیو کې موږ تاسو یو بل ډېر زبردست بهترین اپلیکیشن در پیژنو چې تاسو هر ډول ډیزاین وغواړئ د عکسو ډیزاین تاسو په همدې اپلیکیشن کې کولی شئ بغیر له دې چې تاسو یو کمپیوټر کې د فوټوشاپ څخه استفاده وکړئ یا کولرډرا څخه استفاده وکړئ یو ډېر بهترین اپلیکیشن دی د ټول سټایلونه د ټول آپشن یې مثال همدا اپلیکیشن له ځان سره لري په خپل موبایل کې تاسو همدا کار په ډېر لنډ وخت کې ترسره کولی شئ تاسو متوجه اوسئ ویډیو تر پایه وګورئ سټیپ بای سټیپ د سکیپ هڅه مه کوئ موږ به تاسو ته همدغه اپلیکیشن در وپېژنو ښه تاسو به راشئ ګرانو دوستانو ملګرو خپل پلی سټور ته پلی سټور کې به دلته ولیکئ زه پلی سټور اوپن کومه په پلی سټور کې به تاسو دلته ولیکئ فلیکس لیب تاسو ته به زیات اپلیکیشنونه راواوړي تاسو به همدغه یو مثال راډاونلوډ کړئ تاسو متوجه اوسئ چې تاسو هم وښیم همدغه یو همدا اپلیکیشن به تاسو راډاونلوډ کړئ هر کله چې همدا اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ د پلی سټور څخه نو دلته به تاسو راشئ مثال همدغه اپلیکیشن ته دلته به همدا اپلیکیشن ولټوئ زما سره همدغه الریډي مخکې له مخکې انسټال شوی دی په دې کې بیخي زیات اپشن کې دي دلته زه کلیک کوم په همدې ځای دلته به زه کلیک وکړم دلته ملګرو بیا هر ډول اپشن شته په دا کې مثال هر ډول ایډیټ تاسو په تصویر کې ډیزاین لیکنه ډیزاین سټایل هم کې کولی شئ مثال د تصویر کټینګ مثال بیکګراوند هر څه په دې کې شته نو انشاءالله زه په آینده کې تاسو ته په همدې نه یوه ویډیو برابروم تاسو ته به ټوله مکمل طریقې ښیم د تصویر صفحه کولو مثال د لیکنې فونټ ته سټایل ورکولو مثال نوره چې قسمه خوندور ډیزاینونه به زه تاسو ته انشاءالله په همدې اپلیکیشن کې ښیم په راتلونکو ویډیوګانو کې او نن همدومره ویډیو تر دې ځایه بس ده نن فقط همدا بس و چې تاسو اپلیکیشن وپېژندو نو انشاءالله په راتلونکو ویډیوګانو کې به موږ تاسو په عملي ډول په همدې کې کار کوو تاسو ته به ډیزاینونه کوو او تاسو سره به ویډیوګانې به اپلوډوو نو د اوس لپاره د خدای په امان ټولو دوستانو ملګرو ته ښه وخت په خدای مې سپارلی یاست